بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته خرغ لاست ویم لیدونکو لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې هستئ د بهرنۍ چارو سرپرست وزیر ښاغلی امیر خان متقی د ازبکستان د صدر اعظم له مرستیال سره د پانګونې او بهرنۍ سوداګرۍ له وزیر سردار عمر زاکوف سره ټلیفوني خبرې کړې دي. د بهرنۍ چارو وزارت وایي په دغه ویډیوي کنفرانس کې دواړو خواوو د افغانستان او ازبکستان ترمنځ پر سوداګرۍ، ترانسپورت، ترانزیت او د ترمز مزار شریف او کابل پېښور ریل پټلۍ او د دواړو هیوادونو ترمنځ د همکاریو د لارې او نقشې پر وروستي کولو هم هوکړه ترسره کړې ده. غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم چې رښتیا هم د اسلامي امارت اقتصادي سیاستونه په کوم حد کې بللی شو، آیا د ټولنې شته ستونزو ته یې ځواب ویونکي بللی شو یا دا چې نه لا زیات کار ته اړتیا لیدلی کیږي. او دغه وروستۍ خبرې چې د ازبکستان د صدر اعظم له مرستیال سره د پانګونې او ترانزیت په برخو کې ترسره شوي دي تر کومې کچې پورې مهمې بللی شو، ځکه چې افغانستان په تیرو څو لسیزو کې یو مصرفي هیواد پاتې شوی دی او د ګاونډیو هیوادونو لپاره په یو ښه مارکیټ باندې هم افغانستان بدل شوی دی. خو ازبکستان سره زموږ مشترکات څه دي چې هم صادرات ورته لرلی وشو او هم له دوی څخه که واردات لرونو اړتیا په کومو برخو کې لیدلی کیږي، او د ریل پټلۍ مسئله چې تر ټولو ارزانه سوداګریزه راکړه ورکړه بللی کیږي، همداراز د کابل پېښور او د ترمز مزار شریف ترمنځ دغه د ریل پټلۍ چارې که بشپړېږي نو د اقتصاد له پلوه یې ګټې افغانستان لپاره څه کیدلی شي؟ دا هغه څه دي چې غواړم پرې بحث ترسره کړم له خپل درون میلمه ښاغلي عبدالهادي فرهنګ د اقتصادي چارو له کارپو سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. فرهنګ صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مشئ. سلامونه تاسو ته، تاسو محترم همکارانو ته او بینندګانو ته ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی فرهنګ. غواړم په لومړي سر کې له ازبکستاني سیال سره او یا هم له ازبکستاني چارواکو سره چې د افغانستان د اقتصادي اړوندو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې ترسره شوي دي، ازبکستان د افغانستان په اقتصاد باندې څومره تاثیر ګذار یو هیواد بللی شو؟ دا خو ډېر یو مهم یو ارزشمند خبرې دي او افغانستان ته خلک ته ملت ته او زمینه د کار د اشتغال د اقتصاد لپاره ډېر یو مهم ارزشمند خبرې دي. او خدای وکړي چې دا مسله کامیاب سي، خدای وکړي چې دا مسله اجرایی سي. تخنیکي پلوه که سوته که درته خبرې وکړم، خبره دا ده چې د افغانستان او د ازبکستان دا پروژه ډېر پخوانی پروژې دي او په دې کې ډېر د فیزیبلیتي استدي او د مطالعاتي زمینه کې ډېر مطالعه سوې ده، ډېر ارزشمنده او ډېر فایدهمنده دوه هیوادونو ته. او ازبکستان په دې خبره ډېر پوهېږي چې د ازبکستان ډېر مسئولات دي چې هغه سمندر ته، دریا ته، بهر ته لاره نه لري، اول ته منجمد پاتې کیږي. او دا مثال که دې لاره خلاص شي افغانستان طریقه پاکستان ته، تاسو ته معلومه ده چې پاکستان ډېر یو عجیم نفوس لري او بیا هندوستان هلته ډېر یو غټه بازار ده، کېږي چې د ازبکستان د پاکستان طریق نه هندوستان ته صادرات شروع سي. ازبکستان ډېر محصولات لري لکه د بهترین ممیز په دنیا کې د ازبکستان دي او نور خوشبار دي، میوجات دي، اجناس دي لکه سکاره دي، ډېر شیان دي چې هلته اوس صادرات کېږي، ډېر کم ډېر کمې صادرات کېږي او په موټر باندې او د دې کرایه ډېر جګېږي او دومره فایدهمند نه دي، نه فروشنده ته، نه تجار ته، نه خریدار ته. که دا مسله چې دا پکلۍ د ریل مثال هلته جوړه سي او دا لاره هلته خلاصه سي، افغانستان او د پاکستان مثال دا مسله که جوړه سي، د موږ تاسو هیواد ته، افغانستان ته د اشتغال او د کار زمینه غټه برنامه جوړېږي. او خبره دا ده چې دا مسله باید اجرایی سي، دا مسله باید د غټ بانکونه لکه بانک جهانی، لکه بانک توسعه آسیا، هم ازبکستان، هم افغانستان، هم پاکستان، د درې هوادونه د دوی نه مثال کمک واخیستل شي، لکه بانک توسعه آسیا که په دې کې ډېر علاقمند و پخوا هم د پروژه هغوی فاینانس وکړه، هغوی خپل حاضري مکتوبونه شته، مکتوبونه لیکلی دی چې دا پروژه موږ فاینانس کوو او دوی هم فاینانس کوي سل په سله بانک توسعه آسیا.
او خبره داده چې دوی به تخنیکی خبره وکړي او وزارت خارجه دی افغانستان به د سیو کې چې بانک توسعه آسیا سره خبره وکړي د هغه خونه پروژه ده او هغه پروژه بعد شروع سی او ډیر مهم ده او دا خبره چې وزارت محترم خارجه دی افغانستان او ماوند صدر اعظم ازبکستان سره شریک کړی او ماوند صدر اعظم ازبکستان ډیر یو مقتدر او په اقتصادي بخش ډیر قدرتمند شخص ده او دیر په ازبکستان کې تصمیم گیرنده ده دا مسله کېږي چې اجرایی سی خو خبره داده چې یو خبره باندې یو آغاز ده اوس یو خبره دی په داسې خبره دیر سوې دی دیر داسې خبره نشستونه حتی لاسلیکونه سوې ده خو متاسفانه اجرایی بنه نه لري ده پروژه تقریبا دیرش کاله کېږي په دې باندې خبره کېږي او اجرایی بنه نه لري خب باید ده مسئله اجرایی سی او زمینه مساعده ده او زمینه آماده ده ده مسئله باید اجرایی سی بلخصوص ازبکستان تا او پاکستان تا دیر منفعت لري ده فرهنگ صاحب که بیا هم دی مسئله تا رازیر شو چه ده سیمه ده هیوادون و لیوالتیا ده افغانستان په اقتصادی بیلا بیلو برخو که استاس به نظر اوس محل په کوم ارخ کلیدلی شو نه یوازې اوس مهال که ازبکستان په یو لړ مسایلو بحث ترسره کوي مخکې له دې چین هم یو لړ پروژو ته چمتووالی ښودلی و په لنډو کې به د مس عینک د کان کارونه هم پیل کړلی شي دغه لیوالتیا تر ډېره ستاسو په نظر په کوم اړخ کې ده خو خبره دا ده چې یو خبره دی یو عمل دی خو خبره ډېر کېږي او عمل پکې باید اوسي د افغانستان ایرتان او خپله میدان هوایی مزار شریف خپله د ګمرک نږدې سره د خط د ریل التشته راغلی ده او ډېر استاندارد دی د موږ خواهش دا ده چې یو تخنیکي کار وکړي د هغه ځای نه یو شروع پیل وکړي او د ازبکستان او د پاکستان او د افغانستان درې هوادونه هلته دعوت سي د هغه ځای نه یو شروع سي که مثال د افغانستان یا د مالیه د وزارت د بودیجې نه هم مثال شروع کېږي دا مسله باید شروع سي وخت چې د شروع سو سل په سله بانک جهاني بانک توسعه آسیا پخوا د دې فن او د دې فاینانس هغوی کول د دې کمک هغوی کول بانک توسعه آسیا یې کول هغوی حاضر ده اوس خبره دا ده چې به که دی شروع سي کار بیا ډېر ښه نقش لري او بیا ډېر کمکونه جذب کېږي او خپله د ازبکستان په دې کې ډېر مایل ده په دې کې ډېر همکاري کوي او پاکستان همچنان په دې کې ډېر همکار ده په دې خاطر پاکستان خپله یو صادراتي هیواد ده ډېر اجناس لري لکه سمد نه شروع تر ټول اساسي کالا چې دي پاکستان لکه غنم لکه وریجي هلته صادرات لري سیاسیا هغه آسیای میانه ته باید دا مسله استارت چی هم د وزارت یو بودیجه هم افغانستان هم ازبکستان هم پاکستان په دې کې یو تخصیص ورکړي کار د پاکستان د طریق نم شروع سي د تورخم نم شروع شي هلته ډېر ځای کې پدکه شته د خط قطار ریل او دشته په پاکستان کې د هغه ځاینه پاکستانیان شروع کی د خو هغه استشن شده ازبکان شروع کی او افغانستان هم خپل واس کار شروع کی دا یو شروع ده چې ډیر خو یو نیت او یو اراده د حکومتونو غواړي چې دا مسله شروع کی یو موضوع دو موضوع دوی باید کوشش وکړي چې بانکونه جلب کی چې دا پروژه باید فاینانس وکړي که دا پروژه مثال دو قسمه ده که مثال دیرم بیا اونستی که مثال فاینانس هم اونستی لکه که مثال دیرم مشکل اوستی لکه بیوتی یا بیو که گی چی مثال بیوتی اوستی مثال بیو اوستی دیر غط پروژه پا دیگه که گی چی مثال بیوتی و بیو هم مثال بانکون آزار ده چی دم پروژه پوشش ورکی او خبر داده چون بخانه پروژه ده او دین فیزیبیلیتی آماده ده مطالعات هر شای آماده ده بانگ توسعه آسیا تعهد لری ده پروژه اجرایی کیگی صرف یو اراده دی تخنیکی اراده وشی یو کار وشی چی دی خلق خیال ده بند سی لکه پاکستان لکه ازبکستان لکه افغانستان لکه اغا غد بانکونی چی فایننس کهی در غد خیلی دلتا بند سی دوی مثال علاقه جلب سی دی جلب بخاطر باید دولتون دری دولت باید دیر کوشش رو که هم امارات اسلامی هم پاکستان اسلامی دولت هم ازبکستان دولت
دا درې هوادونه بعد د سوي وکي چې بانکونه جلب وکي جذب وکي دا مسله بعد استتاب وکي سره د بانکونو نمایندگان یا رؤسا دغه سره یو ځای. بله، خو څه فکر کوئ چې ډېر فرصتونه مونږ او تاسو اوس مهال د چا په واک کې بللی شو که د افغانستان جغرافیا له نن څخه کابو اته میاشتې یا نه میاشتې وړاندې ناامنه وه، اوس مهال له امنیتي پلوه هر څه تنظیم شوي بللی کېږي د اسلامي عمارت له لوري، خو که چېرې دغه راز پروژې چې مونږ او تاسو مشترک المنافع د بېلابېلو هیوادونو تر منځ بللی شو، آیا دوی دغه باورمندي اوس مهال ترلاسه کړې ده چې رښتیا هم د دوی مصارف به هدر نه ځي، او بلکې که چېرې دغه پروژې چې تاسو ورته یادونه وکړله په بشپړېدو سره یې هم افغانستان او هم ازبکستان او هم پاکستان ته ډېر عاید ترلاسه کېږي، یا دا چې نه دغه باورمندي تر څو لا هم نشته؟ خو خبره باید دوه تقسیم مونږ تاسو وکړو. یو تقسیم د سیاسي د مشروعیت او د داخلي د رضایت د خلک دی چې هغه باید ډېر کوشش وشي په افغانستان کې د خلک رضایت اخیستل شي، خلک سره خبرې وسي او بهرنۍ ته انعکاس سم وسي چې حقیقت انعکاس ورکړل شي چې دا یو جامع عمومي د هر څه نه حکومت ده، دا ډېر مهم ده هر حکومت ده. او په هغه باندې موږ بحث نه کوو، د موږ تاسو اقتصادي بحث ده. د موږ خبره دا ده چې پروژې منافع ملي په یو نظام کې منافع ملي د سیاست نه باید بیل اوسي که د تقسیم سي، او دا پروژه چې ده منافع ملي د افغانستان دی، منافع ملي د خلک دی، یوازې د افغانستان دا منافع ملي نه دی، دا د همسایه هوادونه منافع ملي ده، دا د ټول دنیا جهان منافع ملي ده. پس خاطر په دې خاطر چې د خلک د ناشتغالي د بیکاری د بیروزګاری نه ټول خلک مهاجرت ته مخه کړې، ټول خلک مهاجر کېږي. اوس یوانزنه اجزای چې خلک ډېر هلته مراجعه لري ریاست پاسپورت ده، ټول افغانستان مراجعه په ریاست پاسپورت ده چې لاړ سي. تو څه خبره دي؟ یوازنۍ خبره ده بیکاری ده، بیاشتغالي ده، بیروزګاری ده. که ده پروژه مثال افتتاح سي، اجرایی سي، مجبور دي جامعه جهانی په دې پروژو کې کمک وکړي. څه خاطر باندې؟ په دې خاطر چې ده خلک اوس را روان دي اروپا ته، ده خلک را روان دي امریکې ته یا نورو نورو ځایونو ته، خپله ده خلک بیچارهګان د حقوق بشر، د حقوق انسانیت، د کرامت انسانی تاسو وویني هر ورځ څومره پایمال کېږي په دریا کې، ده خلک غرق کېږي، څومره د مونږ تاسو مشکلات ده. یوازنۍ د مونږ تاسو مشکلات یو ګری لري، هغه ګری اشتغال نمیږي، هغه کار نمیږي. د مونږ تاسو وطن کې کار نشته، اشتغال نشته، ټول خلک منډې کوي. بیا هلته چې لاړ مثال وایي چې نور امنیت هم داده ده. اوس خبره ده چې فساد اداري په ګمرکات کې نشته بهترین گزینه ده. مثال په نور ځایونو کې لکه مشکلات چې پخوا و هغه نشته، دا ډېر ښه گزینه ده. خو بیا هم باید یو کار وسي چې د رضایت د خلک جلب سي، رضایت داخلي جلب سي، او خلک ته دنیا ته انعکاس ورکړي چې افغانستان خلک د دې نظام نه، د دې حکومت نه رضایت لري. او بله، پروژه ملي چې ده د یو نظام د چتر او د یو ملت د منافع ملي په یو چتر کې ده، د پروژه ملي، او باید بیا تفهیم شي نور دنیا ته چې ده پروژه مونږ تاسو زیربنایي پروژه ورته وایو، په دې زیربنایي پروژه کې تاسو کمک وکړئ. هر وخت چې جامعه جهانی کاملا علاقمند ده د افغانستان د زیربنایي پروژه کې دوی سل په سله کمک کوي. په دې خاطر چې د دې فرار، د دې بیکاری، د دې بیاشتغال ځایي، د دې مشکلات نه مخنیوی وشي، اوس د همغه خبره په ټول دنیا ده چې بنی آدم اعضای یکدیګرن، اوس کاملا هم هسې ده. اوس که د ما وجود درد کوي، د تام درد کوي، که هلته افغانستان کې یو کس ځورل کېږي، اوس میډیا ټول دنیا ګوري زه دلته جلا کوم. اوس هر افغان، هر انسان اعضای یکدیګرن. اوس په دې خبره باید مونږ تاسو کوشش وکړو چې زمینه د اشتغال، زمینه د کار د امارت اسلامي ایجاد کی، که د حکومتونه زیو راضي. نن سبا د حکومت ده، سبا بل ده، سبا زه حکومت باندې بس نکوم. باید په تاریخ یو نوم ثبت کو چې مثال پخوانی حکومت په تاریخ کې داسې ثبت کو چې دومره پیسې غلا وکړو د بانک مرکزي نه دونه غل و لار.
اوس تاریخ کې ثبت شو چې د رئیس دولت مثال ټول خلک خوشی کولارم دسی بل اخر موږ تاسو قضاوت نکو بعد تاریخ قضاوت وکي اوس زمينه د آزمون د امتحان د دې امارات اسلامي ده چې دوی بعد خلک ته امتحان ورکي چې د پروژه د ازبکستان د حیرتان نه شروع سو د ترمز نه تر پاکستان تر ترخم تر پشاور حتی تر بندر هندوستان پوری در پروژه چا افتتاح که امارت اسلام بود. بله خب خاقل فرهنگ یو ذهنیت پا جمهوریت که هم داو چه افغانستان باید سوداگری پا چلور لاری بانی بدل شید. داغ جغرافی موقعیت افغانستان لپاره دیری گتی ده ترانزیت لارسخه هم لرلی شید. خو پر دې به بحث نه کوو چې رښتیا هم عمل کې څومره کار دې مسلې لپاره وشو، خو د افغانستان خپله دغه جغرافیوي موقعیت ته په کتو سره رښتیا هم که چیرې سترې پروژې عملي کېږي، که موږ و تاسې د چاپي د پروژې یادونه وکړو، د کاسا زر د پروژې یادونه وکړو، ځکه چې دوی اوسمهال له ازبکستاني لوري سره په ترانزیت او ترانسپورت هم خبرې کړې دي. د ترانزیت له پلوه که رښتیا هم دغه زمینی مسایدېږي او سترې اقتصادي پروژې په سیمه کې پلي کېږي، افغانستان لپاره څومره فرصتونه موجود دي چې باید ترې استفاده وکړي او لاس په کار شي؟ فرصتونه ټول موجود ده. خوشبختانه یو خوال په دې امارت اسلامي کې شته چې هغه پخوانی پروژې ټولې فیزیبلیتي استدی ټولې مطالعات ابتدایي ټولې مطالعات هر شی خلاص ده، پروژې آماده ده، دوی بعد دې کارونه شروع کړي. دا ډېر مهم ده په تاریخ کې خو نوم ورته پاتې سي. اوس اصلی خبره د ما داده چې دوی باید داسې وکړي چې عوام فریبي ونکړي، د تاریخ نه، د هغه خلک پخوانی خلک نه پند ونیسي. هغه خلک هر چی ته مثال مازدیګر یو پروژه مثال افتتاح کول، سبا بیا هغه بیا نور یو بل شریکې بیا نور افتتاح کول. اوس خبره داده چې د هغه د یو عوام فریبي په هغه خلک په هغه خبرې ووهلته، بلکل به خبر ممتاز ده. خو معلوم چه دیر عوام فریبی و اوز ده خواهش کم چی اوز عوام فریبی نور پا افغانستان که زای نشته، دی عوام فریبی پا افغانستان که نور قناه قاموس شده نه زای شده. باید عملی کار وکو، زمینه شده. ازبکستان سل پسل علاقه مندی، پاکستانیان هم علاقه مندی، صرف پا دی پروژه که زی یو خبرم نورم ده تضافه کم چی دی پاکستانیان و یو مشکل شده چی اغل لک سیاست اقتصاد سره گدوت کهی چی ده خبره خنده. او بیا هم زه مثلا ده شعباز شریف چی دی یو اقتصادی کس ده یو اقتصادی فکر ده و سنه صدر ازم ده پاکستان، زه دوام چی که دیسی که ده مثال شعباز شریف سره خبره وشی، چون اغا مخ ده اقتصاد ده، اغا ذهن اغا مغز چی ده سر چی ده اقتصادی لری، که دیشی چی ده مثلا گدو نکی چی اقتصاد و سیاست بیا هم اغا گدوت و نکی چی مثال بیا وای چی فلانی افغانستان دستیده و غصیده و در پروژه اقتصاد سره، تجارت سره، سیاست سره گد وکی. که در مسئله او سی چی مثال در اجرایی سی او پاکستان تا دی حد ندیر فایده پاکستان تا ده دیر صادرات چی ده پاکستانیان و آسیای میانه سره دی، او آسیای میانه بهترین بازار پاکستان تا دی، او بالعکس آسیای ازبکستان تا تاجکستان تا ترکمنستان قزاقستان دی لاری بیا پاکستان تا بهترین زمینه ده. اوس یو خبر در تاوکم در ترکمنستان کیگه چی دی خط نه ترکمنستان هم استفاده وکی. ترکمنستان بهترین نفتی هواد ده پا دی آسیا میانه که بهترین نفتی هواد ده، او ال تا مهات به خشککی ده، بحری لاره نلری. اگه کاسپیان هم چی ده مهات به خشککی ده، دریای آزاد سره بحر سره لاره نلری. اگه کیگه چی دی طریقی نه مثال اگه هم بعضشان جنوب شرق آسیا او هندوستان تا پاکستان تا دی هوادونو تا لکه مشتقات نفتی ده، لکه نفتی توکی دی اغم صادر وکی، ده یا بهترین تجارت که گی یا بهترین نفت افغانستان تا لری چی ده دیموک صادرات، ده دیموک ترانزیت، غط اشتغال زایی او غط یا سرمایه افغانستان تا مرازی او دیموک بیچاره خلق تا و زوراوال خلق تا چوست ده بیکاری نه زجر کهی ده یو زمینه مساید چو. و خبر ده ده باید مونگو تاسو عوام فریبی و نکو لکه پخوانه ملگری یا دوستان چه مثال پا رژیمونو تک را تک کول اوست پا او تاریخ خود نم مثال اولی کن پا او تاریخ ده حکومتون زیو رازی زیو رازی هیچ مشکل نشته، باید پا تاریخ خود نم پاتیسی ز دعوایم چی او نامی نیک پاتیسی آینده آینده که خلق خبره او که چی ده خبره دوی وک.
یاون بهترین نوم بلته پات کیږي خغل فرهنگ وړاندې سکیدل شي د اقتصاد په برخه کې اسلامي امارات ته چې موږ تاسو لپاره تر ډیره لومړی توبونه څه دي لکه مه هیوادونو سره مو اړیکو کې باید پراختیا رامنځته شي او سی ترڅو وشو کولای چې په بیلابیلو برخو کې موږ تاسو د دوی په همکاري ځان خود کفایت ته ورسو او د افغانستان اقتصاد په پخو ودرو دا کیږي نگاه زه اصلي خبرم دا کول چې دا بستر چې دا آماده ده د سیستم آماده ده اقتصادي بخش کې دیر پروژه فیزیبیلیټی استدی مطالعات هر شی په ټول افغانستان کې دیر پروژه دی اوس وخت تاسو کم ده چې ټول لکه کاسا لکه نور ترانزیتی نور ټول شته اوس خبره ده چې اصلي یو اراده غواړي اصلي یو اجرایی کار غواړي اصلی دغه ولې چې بعد دوی د خپل د هغه کم ما او کرم شما هغه د کم نم د وزارت مالیه نم د بودیجه نم که اوسی د مسله به شروع زه دا وایم باید د مسله شروع سي وخت چې د مسله شروع سو هر چا مثال ضرورت لري د مسله ته بیا انکشاف ورکړي بانکونه بیا علاقمند د مسله فاینانس وکړي اوس اصلی مشکل د موږ فاینانس ده باید هغه ګری چې ده هغه مشکل اصلي چې ده هغه مشکل اصلي موږ تاسو پیدا کړو هغه څه باندې ده هغه فاینانس کیده او موک اوس په دې پروژه انتقال ریل ازبکستان تر افغانستان افغانستان تر پاکستان پوری تعهد لرو دی چا تعهد لرو دی بانک توسعه آسیا نه مون تعهد لرو بانک جهانی نه مون تعهدات لرو اوس دی هغه تعهد شته فقط او اراده غواړي یو کار غواړي چې ان شاء الله د بسم الله وکي کار شروع کی بله اوس مهال بیا هم که چیرته موږ تاسو په اقتصادي اړوندو مسایلو ته هم کیږو وقتاً فوقتاً اسلامي امارات ته هم دغه وړاندیزونه ترسره شوي دي چې غورې لارې څه کیدلی شي چې موږ او تاسو په ځان بسیاینې ته ورسوي خو اوس مهال د نړیوالو لیدلوری موږ او تاسو د افغانستان د خود کفایي په اړخ کې لیدلی شو چې د اقتصاد له اړخ څخه د موجود وي یا هم که همدا د سیمې هیوادونه دي ځکه چې دوی تل هڅه کړې چې افغانستان د په یو ښه مارکیټ د دوی توکو لپاره وي یو مصرفي هیواد د پاتې شوی اوسي آیا دغه ذهنیتونه اوس څنګه لیدلی شو په لنډو ټکو کې زه د هغوی د نگرانی چې همیشه موږ مصرف کننده او لکه آسیای منه لکه د موږ تاسو نور هیوادونه همسایه چې د ټول د دې نظر دي د تا خبره بلکل زه تاییدوم بهترین نظر ده و خبره ده موږ تاسو باید همت وکړو اوس د موږ تاسو همت په کار ده چې د دې کار نه ځان وباسو اوس بهترین کار ده د موږ یو مثال کانتینر سالور زره ریل کې زمينه مساعد سي یو کانتینر مثال موږ په 15 سال پر زر دلار باندې کېږي چې هلته ورسېږي سمره مثال د موږ تاسو ګټه ده باید د موږ تاسو خپله همت وکړو د موږ تاسو هغه والا همت زمینه مساعد سي چې د موږ تاسو هم اشتغال زمینه برابر کړو هم کار زمینه برابر کړو هم خودکفایی زمینه وطن ته برابر کړو هم د احتیاجی د محتاجی د دې خلک نه همسایگان موږ تاسو خلاص شو او بل پیشنهاد د ما ده چې موږ تاسو باید کوشش وکړو د موږ تاسو په صنعت کې په معادن کې هغه ټکنالوژي روزی جهان چیده هغه ځان ته مثال واردات بکو دسې نه ده چې د زول ټکنالوژي زول کارخانه زول هغه بعضی ماشینری چې و د همسایه هیوادونه موږ تاسو وارد کړو اوس همیشه احتیاج وو چې د هغوی نه مثال پرزاجات رالو د هغوی نه موږ ټکنالوژي راوړو هغوی خپله شیان استاندارد کړی دی خپله شیان هر شی جوړ کړی دی اوس موږ مشکل دا ده او مشکلات دا ده چې موږ همیشه د هغوی همسایګان احتیاج یو په دې څه خاطر چې موږ د هغه احتیاج یو چې هغه یو سنتي تجارت د افغانستان و دیدی و همسایګانو بخوا و اما هغه سنتي تجارت شته اوس مثال د موږ جلغوزي همیش پاکستان ته ځي اوس همیش پاکستان ته لاړه شي هلته مثال موږ سل روپۍ خرڅ کړو په پاکستان کې که دای سه هم بسته بندي کړو لږو ایتالیا ته خرڅېږي مثال زر یورو د زر یورو خدا یا سل روپۍ څه ارزښت لري همیشه د موږ تاسو مشکلات دی تشکر ډیره زیاته مننه په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي کور مو ودان ښاغلی فرهنګ ژوندي اوسئ لیدونکو په بحث کې راسره ښاغلی عبدالهادي فرهنګ د اقتصادي چارو کارپوه چې خپل نظر یې راسره شریک وو په دې سره خبري ساعت هم پای ته رسوو له تاسې هم منندوی یم پاتې وخت په خیر